سږکال 2 میلیونه حاجیان سعودي ته تللي وو. له افغانستان هم ډېر شمېر پکې وو. ډېری یې بېرته خپلو کورونو ته هم ستانه شوي او ځینې یې لا روان دي. د حاجیانو هرکلی ته په بېلابېلو هېوادونو کې دود توپیر لري. په افغانستان کې خلک معمولا کله چې د یوه حاجي ستړي مشي ته ځي، نو له خوړو، جامو، کور سامانونو او حتی پیسو پورې وروړي. دا کار اوس داسې دود شوی دی چې خلک حتی ځانونه پورې وړي کوي او حاجیانو ته پرې یو څه اخلي. موږ نن پر همدې خبرې کوو چې د حاجیانو هرکلی او ډالیو لګښت څنګه کمېدلی شي. نو خپرونه په یو څو پیغامونو پیل کړو. زما په اند په شکل دیوانه نه رسم و رواج دی چې دا سم کار نه ښکاري، ځکه زموږ هېواد یو فقیره بېوزله هېواد دی چې باید دا پیسې په خاصو ځایو کې، هغه ځایونه چې مهم دي، هلته مصرف شي. نو زما نظریه دا ده چې باید د بې ځایه مصارفونه جدي ډډه وکړي. د افغانستان په اوسنۍ شرایطو کې دغه مصرفونه ټول بې ځایه مصرفونه دي، ځکه چې دوی کولی شي دغه پر ځای دغه ټول خپل پیسې په فقیرانو کې تقسیم وکړي. کوربدان له دغو پیغامونو لومړی په سیالکوټ کې له ګلالۍ خان سره خبرې کوو. ګلالۍ جانې، ستاسې په سیمه کې دود څه دی؟ خلک حاجیانو ته څه وړي؟ زبان په سیمه کې بالکل همدغه دغه دی چې په افغانستان کې دی، اوس چې حاجیان را روان دي، نو هغې دپاره ټولې نه مخکې چې کله د هغې هرکلی دپاره ځي ایرپورټ له ځي، نو تقریبا شپږ اووه موټرې خو هغې پسې لازمي چې کله هلته لاړ شي، نو هغې باندې روپۍ ورباندې هم شیندي، د روپۍ هرونه ورباندې اچوي او هوایي ډزې پکې هم کوي. ته چې باید کوله راشي، نو کوله والا پیسې هم وړي او ورته توفې وله وړي، او بیا تقریبا یو هفتې پورې او دوه هفته پورې خو د هغې کور کې دا لنګر شروع وي چې خلک راځي او دا ډوډۍ پخېږي او دا کېږي. نو زموږ په نظر کې باید داسې ونه شي، او دا روپۍ چې کله کم دی په دې دغه باندې خرڅ کوي، نو پاکستان کې هم ډېر غریبانان شته دی، ماړه شته دی، در پی باید پاغ خلقو مانی حاجانم خپل خلقو تایو چه برکی یو کنه؟ نه نه خپل خلقو لخو سر پم دا توفی راوڑی لکه کم چی پا داغه کی نشتا ده، یا یعنی چالا کالی راوڑی، چالا برخ چادری راوڑی، چالا داشین لکه دا پا دی داغه کی نشتا ده، خواغی زی خواج ده پارا لیکن راوڑی دا. نو تاسو څه فکر کوئ چې څنګه به دغه دود په پاکستان کې خلن یا په خیبر پختونخوا کې بدلیدلی شي؟ داسې کومې لارې شته؟ لارښتا د سچې د لکه اوس څنګه تاسو دا پروګرام جوړ کړی، د سې لارښتا بالکل په دې پروګرامونو سره موږ دا نظریه بدلوې شو، او حکومت نن په کار دی باید چې په دې باندې پابندي ولګو چې دا فضول خرچ کې راځي، دا لاګښت نه راځي. ډېره مننه ګلالۍ خانم په سیالکوټ کې. پر همدې موضوع تاسو دوستانو په ټولنیزو شبکو هم خپل نظرونه له موږ سره شریک کړي دي. یو څه دا دی، زه درته لولمه. احمد مختار وایي که د حاجیانو د اسلامي تعلیماتو کچه لوړه شي او په ریښتینی اسلام پوه شي، نو دا ستونزې به یو څه کمې شي. سید احمد شیرزی لیکي رسنۍ باید د عامه پوهاوي خپرونې جوړې کړي چې خلک پر دې پوه شي چې دا ټول بې ځایه لګښتونه دي. علما دې هم خلک پوه کړي چې دا کوم شرعي کار نه دی. فرید لامل بیا نظر لري چې زما په فکر د دې لګښتونو کمېدل اسانه نه دي، ځکه چې دا اوس یو دود او رواج شوی دی، خو ناشونی نه ده. مزمل تل بیا لیکلی دي چې دا به ښه وي چې پر ځای یوه د وړو بوجۍ یو داسې یتیم ته ورکړو چې د ماښام د ډوډۍ وس نه لري. زو کندهار ته شګفه نجفي پر ټلیفون راسره ده. شګفې جانې، په افغانستان کې دا د ډالیو یو لګښتونو دغه دود څنګه بدلیدلی شي؟ مخکې مو واورېدل ګلالۍ خان. ډېره زیاته مننه کوم. زه هم خپل سلامونه او نیکې هیلې ټولو ته وړاندې کوم، په دې هیله چې ټول روغ او جوړ اوسي. زما په نظر په لومړي قدم کې موږ باید کوشش وکړو چې هغه کسان چې حج ته ځي او هغه کسان چې مثلا د دې پذیرۍ کې دي، ته باید عامه پوهاوی ورکړل شي. یعنی دی باید پوهه ورکړي چې حج باید څنګه اوسي، کوم احکام لري، او الله پاک څنګه غواړي چې موږ خپل حج اجرا کړو. یعنی موږ حاجیانو ته چې موږ زغم مصارف وکړو، دا نه په قرآن کریم کې راغلی ده او نه هم الله پاک ته څه ویلي دي. یعنی دا د علماو له طریقه کېږي چې عامه پوهاوی ورکړي زموږ مشرانو ته. ډېره مننه شګفې جانې، کور دې ودان له نظره. نو د خپرونې لومړۍ برخه مو همدومره وه، دوهمې برخه کې هم همدې موضوع ته دوام ورکوو. که کولی شئ راسره اوسئ، ځکه خپرونه به مو پاتې شي. د بی بی سی نړۍ دا وخت کې ساسغاک ته یو ځل بیا خرغلانې. نن پر دې خبرې کوو چې د حاجیانو هرکلی او ډالیو لګښت څنګه کمېدلی شي.
نو لمړی ورزو ستونزه خو مو اوریده تر یوه حد مو په افغانستان کې د حاجی له حاجه هغه ته د ډالیو او هرکلی لګښت وویل شول چې ډیری یو څو وړاندیزونه هم وشول چې وایي ما په هوایي کې ډیر شنو دغه دود کې دای شي چې یو څه بدل شي خو راځي واورو چې په پکتیکا کې خلکو د ستونزې ته څه ډول حل پیدا کړی دی چې سره ته لندن میشته سید شاه خروټی کوي خروټی صاحب نو ستاسو په ولایت کې ولست څه کړی دی چې وایي د بې ځایه لګښتونه نور بس پکتیکا کې د حجیانو لګښتونه ډیر کم شوی دی او دې لپاره یو تړون وشلو چې کوم کسان چې حج راځي دیغه ته د پیسو هار چولو باندې پابندي ولګیدله او کچا د پیسو هار ورواچولو 15000 جرمنه کیږي او په عین وخت کې حجیان چې دی هغه کا چارو توفی ورکړي لکه جامع او یا پټوغان او یا لونګي او یا نور کوم داسې ګراني توفی ورکړي نو هغه حجی هم یو 15000 افغاني جرمنه کیږي او هغه کس چې شاته توفور کول کیږي که هغه واخلي هغه هم جرم کیږي نو لدی په دې توګه ډیر مصارف شي دی غډیر کم شي دی او تقریبا د لس کال کیږي چې دا روان دي او ډیر خلک خوشاله دي او خروج یې بخپله د ټوک د تصویر چې تړون شوی دی او بلابل د غور ته تاکل شي دی خلګو تړون منلې دی په ځان باندې تر اوسه پورې داسې پیخي شي دی چې یو څوک ناغه شي وي او داسې زکه چې الله مشرانو دا کار کړی دی او د قومي مشرانو نو د قومي مشرانو خبره منل کیږي او بلکې د هر قوم څخه یعنی چې د قومي وړو وړو قومونو هم د خیل شي دی لږه څخه دی پیغه کې د کمیټې کې کسان دي نو صرف نه یوازې دا چې د حجانو د مصارف کومولو لپاره بلکې نور هم داسې نه وړو دودونه ول دی او ختمولو لپاره تړونونه شوي دي او ډیر کسان جریمه شوي هم دي او دا کار اوس نه کوي اوس اکثر خلک چې دي زکه غوښ نه غواړي چې خپل لګښت زیات شي نو خلک خوشاله دي او دا نه غواړي چې یا جریمه شي یا نور شات او هیوال کور مودان سید شاه خروټی نو ښکاری چې تړون کار ورکړی دی په پکتیکا ولایت کې برهان الدین انزور را سره دی انزور صاحب د دغه دودونو په بدلولو کې حاجان خپل کوم رول لري وند لري چې په دې کې پوښتنه چې یو څو ګرته مصرف کوي لګښتونه کوي وای چې نه ماته مډالې راوړي مصرف را باندې کوي راشي او سره وګورو بیرته لاشي او بالکل اکیان کو دی کې زیاته تر ټولو زیاته ونده چې دا ما اکیان لري دی کولی شي هغه څوک چې دعوت کوي کلیوال وي خپلوان وي کولی شي ووایي چې حج دی څنګه چې حج دی اسلام پنځم رکن دی هغه په دې باندې نه قبلېږي په اسراف کولو باندې یا د ګلانو هارونو اچولو باندې دا نه قبلېږي کولی شي چې دوی داسې دعوت وکړي چې تاسو راشه یوازې مبارکي وکړي او دا کوم ثواب نیت یا خلک کوم شان دی وری خورماره وری دا د زمزم وبره هغه وخت خیدا مراسم وکي بس نور د ګلانو ته کوم ضرورت نشته دا هڅه په اعتراف کې راځي نو ستاس په نظر ولی اجیان دا کار نه کوي خپل ولی خلکو ته نه وایي دا لکه څنګه چې دا رواج مخ وران دې روان دې نو تا یو تاسو ته حل کوه ما په هوای ته چې خلک په دې برخه کې دومره نه پوهی کی چې دا حکم لري په اسلام کې څنګه تی روا دي نه دی روا یو خدای له مې ته بل تا مونږ دې پښتنې ټول نه خلک چې اکثره په دې کې یو لبل سره سیالي کوي اغه یو څوک چې زی ګلان یو بل څه لزان سره مې هغه په ډیر شرم احساس یې سپېږی نه د بل انډیوال نه د بل کلیوال نه تیر راغله ما یو کوم ډول ملیم تکره ها کور مودن ژوندۍ وسې لکه بل یو څو نور لګل شوی پیغامونه هم ګورو بیا به خبرو ته دوام ورکړو افغانستان کې د بي ځای دودونه باید د اجان مقابل کې لمین ځولار سي لکه هغه چې راځي نه باید په غوي په ډلېز موټران واستول سي میدان ته او چې کله کور ته راځي نه باید بي ځای ملمستیاي وسي او نه هم د غوي د فامیلو څخه وغوښتل سي چې دوی بیا هم ملمکه یو کور ته وغوړي ځکه شاید د غوي د دې توان ونه لري او هم چې نه باید د تسپیان چرني سي مسلې چرني سي د دې ټول ترنیول څخه باید ډډه وسي ځکه چې دا دوی ته ډیر ګران تمه میږي او نو سي کولای د مصارف څخه یوځي بهترین لار او چاره دوی ته دا ده چې دغه زمزم چې دغه ځای څخه راوړي دغه څخه هم خلکو تور کړی او بل لا شلاره
دا چې فقط یو کوچنی خیرات دی وکړي هم د دې لپاره ثواب دی، هم د نورو خلکو لپاره یو شکو مکول کېدای شي. څوک چې د دو حج مبارکۍ ته ورځي نو دوی دو هغو ته باید هم تسبیح و کالي و جاینماز ټول ورته ورنکړي. اول خو باید د کالي نه د دو صرف نظر وکړي تر څو د دو اقتصادي مصارف کم سي، او بل څه چا ته تسبیح ورکړي نو جاینماز نه ورکړي، او که جاینماز ورکړي هغه تسبیح نه ورکړي، او هم جاینماز و تسبیح هغه ارزانه کم مصرف کم اقتصاد مصرف سي پیمانه وسي هغه واخلي او وطنداران ته کور مودان له دغه نظرونو تل همکاري کړی دا او هم دغه سي دوام ورکي. په خوست کې سخی د لال لیوال ته ورزو. لیوال صاحب، عام خلک ولې نه وایي چې زه دومره لګښت نه کوم؟ یو کس حج کړی دی، ځان ته یې کړی دی، زه تشمرزم، ما او ستړي مشي ورته وایم نور لګښت نه کوم، خلک ولې نه وایي؟ بلې سخی د لال، زما غږ اورئ؟ ها بلې اورم. ها، زما پوښتنه دا و چې عام خلک چې دي هغه ولې نه وایي چې یو اجي چې راغلی دی زه تشور زما خلیل اس ورزم سړی مشي ورته وایم هر کله ورته وایم نور مصرف نه کوم، خلک ولې دا نه وایي؟ بہ دا چې نه وایي چې په خوش کې عام دا ریواج دی چې کله یو حاضر راشي نو باید دغه عام خجان ته ویړل شي. نو په خوست کې دا اسراف زیات دی، او تر اوسه کومه غنډه ورته نیول شوې چې یا داسې په کمپارسن کې هغه وي څه نه کېږي چې ورته تړونې لسیز کړی د تړونې کړی وي چې دغې اسراف نه باید مونږ ډډه وکړو، او د دې په ځای چې مونږ تر سیکو دا بې ځایه لګښتونه وکړو د دې په ځای چې باید یتیمانو ته یو څه روپۍ یا داسې نور خپره کړي توکي دوی ته واخلو چې دوی پر یتیمانو او مسکینانو باندې ووشي. دا په خوست کې عام رواج دی. ها، معمولا خلک څومره لګښت کوي، څومره پیسې لګوي کله چې یو اجیر راځي؟ یاره تقریبا زیات خاطه پر چې کله چې یو اجیر راځي زیات مراسم ورته نیول کیږي، او حتی دا چې د دروازې هم ورته دلته ورته جوړې دي پرو غرو رښتو رښتو ورته جوړې دي 15000 16000 یو یو خط بیا دا ډیر لګښت پر راځي. خو مونږ تر اوسه پورې نه ده باندې پکړې چې دا څومره لګښت راځي، ځکه چې مونږ خپل حجان نه درغولې، خو مونږ ګوانډیا یو زیات مو کله چې او ګوانډیا کې زیات حجان راځي. او کله چې خلک حجانو ته ډالې وینسي، تحفه ورته وینسي، خوراک مراک چې شي وینسي، اجن خپکیږي په دې کار کڅنګه؟ حجان نه په خپکیږي، خدا خو عام رواج ده په یو بل پسې خبرې کوي چې دغه کوم کې ته مو سامان وړی و دره تر نه وروړی، دا یو رواج دی په دوی هوستای کې ته ما ته سامان راوړه زه به تا ته سامان راوړم. ښه، فکر کوي چې په خوست کې به قلم دغه دود په نږدې 5-2-3 کلونو کې ختم شي که نه؟ یاره زه خو زما په فکر چې هیڅ امکان نه چې دا همداسې روان وي چې دا په درو تر لس کلو پورې هم ختم شي. ډېره مننه، ژوندی اوسئ سخی د الله و له خوسته. کور مودان، له ټولنیزو شبکو هم ستاسې یو څو نور مطالب او تبصرې راخلمه. خان احمد وایي، زما په نظر حاجي د دې پر ځای چې خلکو ته ګرانې ډالۍ جاینمازونه مسواکونه او داسې نور شیان ورکړي، ښه خبره به وي چې په دغو پیسو له بېوزلو خلکو سره مرسته وکړي. رفیع الله ارمان نظر لري چې حاجیان دې خپلو خپلوانو او نورو خلکو ته ووایي چې ما حج د خدای لپاره کړی دی نه د خلکو لپاره. مسلم منګل بیا لیکي، وایي په دې کې ولسي تړون ته ضرورت دی چې خلک یې باید په خپل منځ کې وکړي، نو ایله به د داسې بې ځایه لګښتونو مخه ونیول شي. نو کور مودان، له ټولو نظرونو او تبصرو چې زموږ پر فیسبوک پاڼه مو راسره شریک کړل، پر ټویټر پاڼه مو راسره شریک کړل، کولی شئ خپلې همکارۍ ته دوام ورکړئ. په راتلونکو پروګرامونو کې به هم ستاسو نظرونه ولرو په بېلابېلو موضوعاتو باندې. نو زموږ دغه خپرونه همدلته پای ته رسیږي، خو کولی شئ په خپل وخت کې وګورئ ځکه د 24 ساعتونو لپاره پر وېبپاڼه باندې وي. BBC پښتو ټکی کامیا پاته ده. نو خپرونه مو همدلته پای ته رسیږي. له ټولو دوستانو مننه چې برخه یې راسره واخیسته. هر چې یاست، آرامه، خوشحاله او خوندي اوسئ.